بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زم ستاسو ستاسو مرغاري نظام الدين دا وقدر مندو دا برخيل فل پډر هاي ليول سره وبرا وځي دا بارانا تاسو کته شه سیلابي ريلي بور لوي خو بهرال ټول گاڑی چې هغه متاثر شوی دی ټریفیک ته متاثر شوی دی. بهرال ان شاء الله موږ خپل جدوجہد ساتو د خپل علاقې لپاره او زموږ د دې مرګرو او زموږ د کلیوالو دا ټول خدمت ته الله خپل دربار کې قبول او منظور کړي. ولله دې د خپلو خدانو په ګمانې د دې هغه سود وکړي. راخیر د ثواب د ثواب سود دی الله په موږ باندې د خپلو خدانو وکړي کې راخیر سره الله ته زموږ مددگار شه ربا. بے حد گنہگار مغفرت غواړم لتا رشکبند شوشه والا دا ور سپ کلارا پکلارا ها تا کشن اوا پکلار کلارا پکلار کلارا آیات خان تم راواز کئ مونږه رشکو ول توایو مخ بس مونږه سوک مری نه یار زبہ هرل پل ٹیم ورک مور ول ما کشروری زارو دین او ابرار بھائی لا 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 رشکے ہا ماشاء اللہ ریورس کلا اور رشکا ڈکا تھا بالکل رسور لو نہ ڈکا ہم ورتا ہوا یہ ہم سوک منی نہ یار باہر سیٹ ہے والا سیٹ تھا پتہ ہے بس مرا جاوا تو زبرد دیم دیواسا در کا سوال کم سبحان آج قدر منو تاسو کتل رشکی وال تمغه وی کله ک مرا زمرا د وګړې رجات را خوړ را وته ری خو بهار ال نه منله نو رشک ورتا با وګو بمس کی بند شو تاسو کتل او ذا الله پاک رحم کو مون ولانو نه دیره پاره چې الله دنه کی سنا خو گوار واقعیا پیش نشي درد سوال کوم سبحان دیر به حدا گنہگار مغفرت غواړه مخه مختص کتی شه زما ایمبولنس ولال لے گوهر بھائی وته ناس دغه زموږ د خدمت ګوډه دا دا کله دا پاکستان دا زموږ استاد سو کور دی او د دې کلی د دې پاکستان په موږ تاسو باندې د خپل وس مطابق خدمت فرض دی. الله دې د خدمت خپل دربار قبول او منظور کړي خیر سره ایمبولنس ورته مو ورته ولې دی د دې لپاره چې را کمر شکا بند شي الله دنه کی کم گاڑی بند شي الله دنه کی نو د دې ایمبولنس په ذریعہ باندې بچ کم دی هغه گاڑی مونږه در سه په ذریعہ راکا غو رخیر سره ځکه چې په تیر خپل کې وتاست په دی ترکونو والته مینه ته کول چې الګه دا گاڑی دا چوڑی موټر والی سلې والا راکا غا وو په زیات نشي خو هغه سره ډیر زیات چیړو کو نو مونږه وسوای چې را مونږه چاته مینت نه کو د خیر سره په خپل ایمبولنس باندې بچ کم دی خپل خدمت برقرار جاری ساتو رخیر ان شاء الله. الله دې پچا تکلیف نه راولي کوشش زموږ دغه دی دا دکانونو اړخه چې کوم نالی جوړ شوی ده هغه نالی مکمل توګه سره راووتله تاسو کتی شئ الله دې خیر وکړي چې د چا دکانونه خراب نه شي د خیر سره هر وره خدمت دی په هر طریقه کېږي په هر طریقه باندې خدمت پکار دی د الله د رضا پکار دی او الله ترې قبول دی. دا جی موږ د خپل علاقې یو پہچان ورکو د بډخیلی د دې علاقې د دې ځمکې د دې خاورې خلک چې کوم دی الحمدلله ډېر تکړه او ډېر غیرتي زموږ د مشرانو یو تاریخ پروت دی په دې خاوره باندې نو موږ لم پکار چې یاره موږ د خپلو مشرانو پہچان په داسې رنګ طریقه باندې وکړو کوم چې تاسو وینئ د خیر سره د خدمت په حوالې سره هغه پورې غاړه کیسه چې ده نو هغه مکمل ډوبه شوې ده. دا مخامخ چې تاسو ګورئ دا د غلام حاجي صاحب زیرې هر کال دا چې قلم دا خپل ډول دا ځګې ته متاثر کیږي د غریبو او بهر خو دومره کړي چې سامان دې اوچت کړی دی کم پروټ چیو لکه چې دا چا غریبي ده یار. مخامخ دکان کې هم د گوهر بھائی رونا بھائی گان ټول ایلیټ ولاړ دي بالکل رب تیرا تماف کڑے ہر چا شوی لمانا زبر
بدیم بیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا دیر بے حدا گناہ گاریا مغفرت غواړم لتانا زبند دیم بیواسا درد سوال کوم سبحانا درد سوال کوم سبحانا ز انسان یم لالی چی عمران پات دستالا نو سمر چیم کتن کی مرگری دی اللہ دی زمونگا استاسو دا دعاگانی او زمونگا استاسو را خدمت کی اللہ پا خپل دربار کی قبول و منظور کی را خیر سرم مال او زمان دا تیم مرگر لور کی رسوت پلی اللہ سپارم دا خپل زن خیل ساتے سوک چیم پچار چار پیر چل کی را خپل زن خیل نیسات لی رازا جمونگا استاسو طول پا جمع خیل وطا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ منوال می دخپل زان کڑا زڑم می تور کڑا لا دنیا نا زبند دیم بیواسا درد سوال کوم سبحان